غزل مطلب چې یار استا سوچم زمانہ پاتې دی یار استا سوچم زمانہ پاتې دی خورم در تقسم زمانہ پاتې دی او مننه او رحم می د یار پزړه کی ناراضی رحم می د یار پزړه کی ناراضی او کله پریک دم زمانہ پاتې دی مننه او سنگ د جنت نه پسیو زما سنگ د جنت نه پسیو زما او نخره مغنم زمانہ پاتې دی مننه او یا صاحب ته چې مینا نه منی یا صاحب ته چې مینا نه منی ستا تعویز او دم زمانہ پاتې دی او ما چې پچیناری نوم لیکلی و ما چې پچیناری نوم لیکلی و اوس پیدا لیکم زمانہ پاتې دی مننه او نه ملګرو نه ټوپک مې نه دی خوښ نه ملګرو نه ټوپک مې نه دی خوښ اخلم قلم زمانہ پاتې دی ډیره مننه او مالی ځواني خاورې ری کړله مالی ځواني خاورې ری کړله او نور که پسې مرم زمانہ پاتې دی خط باندې زما چې نوم یې ولیدو خط باندې زما چې نوم یې ولیدو وی داسې زم زمانہ پاتې دی ډیره مننه او زه چې د غم سره بلد کړم زه چې د غم سره بلد کړم او هاغه یو سنم زمانہ پاتې دی او ډیره مننه او ما امیر له خپل کلی کبل ښه دی ما امیر له خپل کلی کبل ښه دی او خار نه بس راځم زمانہ پاتې دی ډیر ښه